ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو. ننګرهار والي ولسوالانو ته د امنیت عامه خدماتو او ښې حکومتولۍ په برخه کې اصلاحي سپارښتنې وکړي. ننګرهار والي حاجي مولا محمد نعیم مخون چې پر مهال د ولایت مرستیال مولوي غلام الرحمن حیدري هم حضور درلود، د دې ولایت د 22 ولسوالیو ولسوالانو سره په ناسته کې د امنیت، ثبات او عدالت لا تامین، د عامه خدماتو پراختیا، ښې حکومتولۍ او د فرمانونو، قوانینو او کړنلارو تطبیق په برخه کې د اصلاحاتو او جدي اجراءاتو سپارښتنې وکړي. ننګرهار والي د جلال آباد کابل دویم لین سړک د چارو چټکتیا سپارښتنه وکړه. ننګرهار والي حاجي مولا محمد نعیم مخون چې پر مهال د فرمانونو او حکمونو د تعقیب او نظارت رئیس مولوي عبدالحق حلیم هم حضور درلود. د جلال آباد کابل دویم لین سړک د قراردادي شرکت مسؤلینو ته د چارو چټکتیا سپارښتنه وکړه. د هیواد د دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد شمال ختیځو سیمو ته د خپل سفر په ترڅ کې د بدخشان ولایت د کران و منجان د زیباک له توپخانې، واخان او پامیر ولسوالیو څخه لیدنه وکړه. یاد وزارت په یو خبرپاڼه کې لیکلي چې ښاغلي مجاهد د خپل سفر پر مهال د افغانستان له هغو مهمو ستراتیژیکو سرحدي سیمو څخه هم لیدنه کړې چې له چین، تاجکستان او ډیورن فرضي کرښې سره نښتي دي. د اسلامي امارت د وزیرانو شورا د تازه پریکړې له مخې افغانستان ته د خلاف سټیرنګ لرونکو موټرو واردات بند شوي. جلال آباد ښار کې ټیکسي چلوونکي او عام خلک شوې پریکړه ستایي او زیاتوي دا پریکړه د سړکونو د خوندیتوب او ترافیکي پیښو د مخنیوي لپاره ګټوره ده. او ننګرهار حوزوي روغتون کې د عصبي جراحي ټیم لخوا تیر یو کال کې شاوخوا 802 لوی واړه پیچلي عملیاتونه ترسره شوي. د دغو عملیاتونو په ترسره کولو سره تر ډیره ناروغان له بهرنیو هیوادونو راګرځېدلي او په کور دننه یې درملنه کیږي. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو